بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې اوس دلته که وکړو اول خو دا چې دا چې کوم قسم ډیټا ده او دا کوم قسم ډیټا ده، تاسو په خیال کې په دغه کې فرق شته؟ د دغه په نیچر کې خبره کوم، مطلب دا کوم قسم ډیټا ده؟ نه وزن خو هغه خبره نه کوم چې کومې موږ سره نومیریک ډیټا یو الفابیټیک ډیټا یا میکس ډیټا یي، په دا کې دا موږ سره کوم میکس ډیټا ده که الفابیټیک ډیټا ده که نومیریک ډیټا ده؟ دا دغه ګوره دا رینج ورسره دا رینج یا مثال دا رینج یا مثال دا رینج. اوس ګوره که زه درته وایم چې په دغه ډیټا کې او په دغه کې فرق شته، نو ته به یې چې فرق پکې شته دا نمبرز دي او دغه سره چې نو دا داسې پوښتنه زه کوم دا سیم ډیټا ده که میکس یا الفابیټیک ډیټا، مطلب دا نومیریک ډیټا ده که الفابیټیک ډیټا ده؟ کله هم چې مونږ ګوره په ایکسل کې په یوه سیل کې ډیټا ولیکو، د الفابیټیک ډیټا او د نومیریک ډیټا په منځ کې یو فرق یو ډیفرنس درته وښوم چې نومیریک ډیټا دا رایټ جسټیفای کیږي په خپل اټومیټیک، او چې کومه الفابیټیک ډیټا وي لیفټ جسټیفای کیږي. اوس که دلته وکړې دا سپیس چې ما ډېر کړی دی همدغې نه مې ډېر کړی دی، دا ډیټا ما کوم ځای کې لیکلی؟ په دغه سیډ ما نه لیکلی، دا په خپله راغلی دلته. دا څه له دلته راغلی؟ ګوره دا ډیټا زه کومه بله خبره ده چې کلیک چې په ما وکړو دا ډیټا ما سره څه شی وښیي، یا په فارمولا بار کې وګورو دا موږ سره کوم قسم ډیټا وښیي؟ نمبر وښیي که نه؟ بل یو اگزامپل درته وښیم، موږ سره مختلف قسم فارمولاز دي چې ډیفاین دي چې صرف اپریشن په څه شي وکړي؟ په نومیریک ډیټا وکړي. لکه موږ سره څه سم فارمولا ده، سم فارمولا څه شی کې؟ سمیشن کې د نومیریک ډیټا. نو که دا اوس نومیریک ډیټا وي خو سم به یې کړي که نیمواله به څه شی راکړي؟ هېڅ شی به م رانه کړي، بلینک سیل به راکړي، سمیشن به نه کړي. انټر مو کړلو دلته هېڅ شی وکړلو، سمیشن یې وکړلو. چې سمیشن یې وکړو اټ مین چې دا سپیشل ټایپ ډیټا ده، په دغه کې څه شی شوی. اوس دا نه لاندې درته وښوم دا سیم فنکشن درته په اپلای کوم په څه شي باندې؟ په دغه باندې اپلای کوم. مطلب دا پیسز نه زه صرف د نمبر سره سم کوم چې څومره نمبرز دي. چې انټر مو کړل دا یې سم نه کړل اټ مین چې دا موږ سره څه شی دی؟ دا کریکټر ډیټا ده. موږ ته ښکاري چې نمبر ده خو دا نمبر نه دی. کله هم چې موږ په یوه سیل کې ډیټا لیکو موږ ورسره یونټ ولیکو یا ته مخکې یونټ ولیکو، نو موږ سره څه شي؟ کنورټ شي ډایرکټلی سټرینګ ته، او په سټرینګ باندې یو قسم اپریشن هم نه کیږي. مطلب دا چې کوم د میتھمیټکس اپریشن دي موږ ته ریکوایر ده چې زه څه شی وکړم؟ زه اوندا ډیټا کنورټ ښکاري د ما سره انداسې خو په دغه اپریشن کیږي، داسې دا ایریا به زه سلیکټ کړم. فار ایگزامپل په دغه ځای کې زه غواړم چې دا ډیټا ما سره په لیدو کې انداسې وي خو دا اپریشن په کیږي. زه به څه وکړم؟ کنټرول 1 به پریس کړم. کنټرول 1 ما پریس کړلو، زه به راشم دلته کسټم له، په کسټم کې دلته هېڅ شی ورکړی، جنرل یې ورکړی. دا جنرل به زه ریپلیس کړم په هیش باندې، هیش نه بعد به لږ سپیس ورکړم او دلته به په ډبل کوډ کې څه شی ولیکم؟ په ډبل کوډ کې به ولیکم پیسز. دا مو ولیکل رینج مې سلیکټ کړی دی، دا مطلب ما د جنرل فارمیټ ولا ورکړلو. اوکې مه کړلو، چې اوکې مه کړلو اوس دغه ځای کې دا چې کوم دا ډیټا ده ما څه شی پهله 10 دی که نه؟ ما 10 ولیکلو چې انټر مه کړو څه شی ته جوړ کړلو؟ 10 پیسز. اوس مونږ خو همدا غوښتل چې مطلب د یوه ډیټا سره د یونټس راشي چې دا کوم قسم ډیټا ده. دا مه کړله 25 مه کړلو، دا مه څه کړو 30 مه کړلو. اوس دغه ډیټا ته په لیدو کې دا ډیټا او دا ډیټا سیم ښکاري خو سیم نه ده. دا لیفټ جسټیفاید ده، دا رایټ جسټیفاید ده. چې رایټ جسټیفاید شوه لیدو کې دا داسې ښکاري چې پرنټ کېم دا به پرنټ کېږي، خو دا یې مونږ سره په اصل کې دو څه شی نیومیریک ډیټا. مونږ یې ویریفای کوو دا نیومیریک ده که نه. یو خو دا چې اپریشن باندې، دویم دا چې زه په دغه سیل باندې کلیک وکړم بره ما ته په فارمولا بار کې ښکاري دا څه شی ده. که زه په دغه باندې کلیک وکړم نو دلته څه شی وښیي؟ 10 پیسز. اټ مین چې دا مونږ سره میکس ډیټا ده، دا کې نمبر هم ده او کریکټر هم ده، او په میکس ډیټا باندې موږ سره د اپریشن نه کیږي. زه دلته راغلم ما ولیکلو چې سم، او په سم کې مې دا رینج ورکړلو، انټر مې کړلو، دا یې موږ سره څه شی ورکړو؟ موږ په ایرر کې ویلي وو په 13 کې چې کله هیش دا نمبر ولا ایرر راشي دغه دا مطلب دی چې کوم ریزلټ راغلی ریزلټ په دغه سیل کې راسي نه، چې نه راسي دا چې کوم لاین سپریټر وي د کالم والا په دغه باندې به کلیک وکړي چې کلیک هم وکړو دا سره چې جمع کې دغه نه همدا 88 شی راغلو پیسز راغلو.
داسې موږ سره چې کومه دا ډیټا ده یا دا ډیټا ده دغو ټولو دپاره طریقې کار همدا دی چې ته به رینج سلیکټ کړې. ګوره دا رینج ما سلیکټ کړلو، ما څه شی وویلو کنټرول 1 مو وویلو چې کنټرول 1 مو ویل دو ځای کې تاسو کتای شو هیش او بیا پسې سپیس په ډبل هغه کې کالم کې څه شی دی چونکې سټرینګ ورسره مونږ کنکټینیټ کوو. سټرینګ ټایپ ډیټا مونږ په ډبل کوډ کې لیکو، نو ډبل کوډ کې انورټډ ډبل کوډ مونږ سره په سٹارټ کې او په اینډ کې په منځ کې مونږ شی لیکلی سټرینګ، نو دا به اوس وي نمبر خو مونږ ولا فارمیټینګ وکړلو لیدو کتو یا د پرنټینګ د پرپز دپاره. نو په بعضې ټینګ کې مونږ ته ریکوایرډ وي چې داسې قسمه ډیټا مونږ په خپل هغه کې یوز کړو. اوس دلته به زه څه شی وکړم، دا به زه فار ایگزامپل یا به دا چې کوم سیل دی دا سیل به زه درته ختم کړم. نارملی کلم چې په دغه باندې یو اپریشن خو مونږ دلته د دغه په سمیشن شکل کې وکړو. دویمې زه غواړم چې د دغه کوانټیټي د یونټ پرایس سره ملټیپلای کړم، نو دا مونږ شی کو دوزه کې ما ولیکلو دا سیل دا به زه ملټیپلای کړم د څه شي سره دغه سیل سره انټر مکړلو، نو دغه ملټیپلیکیشن نامې مونږ سره څه رادرومي مطلب ریزلټ ورکوي کیلکولیشن پکېږي. داسې چې زه دغه کې ډبل کلیک وکم تر اخره پورې چې مونږ سره دلته کومه ډیټا راغلی ورسره دلته د یونټ سره ملټیپلای شو، یونټ مونږ سره څه مطلب دا چې په یو کوانټیټي په څو په 60 روپۍ باندې دی، نو 21 به په 100 روپۍ باندې شي. 21 ملټیپلای کړه د یونټ پرایس سره دغه نه به تاسو سره څه راشي مطلب مونږ په څه کړی شو ملټیپلیکیشن دغه نه علاوه چې څومره که زه وغواړم ګوره زه دلته څه کم یو بل فنکشن درته وښوم. فار ایگزامپل په دغه کې ما کاونټ فنکشن کې د سټیم کاونټ وخت ویلو دا ډیټا ما وکړه انټر مکړلو دلته څه نه ورکوي ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو دغه نه بعد زه په بله فارمولا باندې ګورم ما ولیکلو کاونټ ا په کاونټ ا کې زه دا رینج ورکم چې انټر مکړلو دا اکاونټ کړلو. اوس که دلته زه راشم او په دغه کې زه ولیکم چې کاونټ او په کاونټ کې دا رینج ورکم نو دا به ما سره ویلیو وښیي څله ځکه چې دا موږ سره په نیچر کې ښکاري الفابیټیک ډیټا یا میکس ډیټا خو نیچر موږ سره دغه ډیټا څه دی دا موږ سره نومیریک دی. نو په بعضې ټینګ کې خصوصا لکه مثال به زه تاسو له ورکم تاسو ممکن دی چې په مختلف ځای کې په کلکولیشن کې د مختلف ډیټا سره یونټس ریکوایرډ وي چې یونټ ورسره ته مینول لکه ما دغه سره مینول د یونټ لګالی دا ورسره ولګې بیا په اپریشن نه کېږي کلکولیشن په نه کېږي. مونږ ته ریکوایرډ وي چې یونټس ته هم ورسره راشي او کلکولیشن هم په وشي. نو مونږ سره یو طریقه کار دی چې تاسو په دا طریقه باندې د ډیټا سره یونټ هم راوستی شو او په ډیټا باندې بار قسم اپریشن. زه به له مثال درکړم دغه نه مخکې زه دلته چې کنټرولر وم د بي اس والا یونیورسټۍ چې کومې پیسې به راټولېدې نو یک سره یو ریکوایرمنټ دا و چې ته څه وکړه دغه سره سلیش او مخې ته ورته آر اس ولیکه مطلب دا چې دغه نه بعد په غلطۍ کې مونږ پکې چېرته ما یې ساین کړلو 3 0 ګوندي په بعد کې تو دا سلیش ورسره ټچ نه کړي وارث دلته تو بل ولګالو نو 100 نه به 1000 جوړ شي 1000 نه به 10000 جوړ شي. نو هغه لپاره مطلب دا چې تاسو سره دا ډیټا کې بیا چینجز نه شي کړی. بینک ولا اکثر چې ته روپیا وروړي په لاست کې لاین وکي هغه مخه ته ایکول بیا په آر اس ولیکي یا چې د یونټ کوم د روپیا ولوي کدا ته په کمپیوټر بیس په داسې ایکسل شیټ یا په چشي کې کیلکولیشن کې وغه تر واستل غواړي نو موږ سره نارملی په دا طریقه باندې رادرومي لکه دا اوس ما څه کړی دی د دغه سره مخې ته آر اس راوستلی دغه سره مخې ته څه راوستلی یونټ راوستلی او په بعد کې پسې دا کومه پیله چې کوم موږ سره ویلیوز ده او بیا کوم قسم د ویلیو په کوم یونټ کې ریپرزنټ کیږي نو دا چې موږ سره څومره هم د دې له موږ ولیکل دی موږ سره څه دی دا نیومیریک ډیټا فارمیټډ نیومیریک ډیټا او چې دا دلته موږ سره ښکاري دی موږ سره څه د الفا نیومیریک ډیټا مطلب نمبرز هم پکې او الفابیټکس هم کې نو کله هم چې الفا نیومیریک ډیټا باندې نیومیریک اپریشن کې به تاسو سره نه کیږي مطلب کدا اوس موږ وګورو دا پیور الفابیټک ډیټا کدا زه وګورم دا پیور نیومیریک ډیټا په دغه باندې نیومیریک اپریشن کېږي په دغه باندې چې د کوم د موږ سره د الفابیټ اپریشن دی مطلب د ټیکسټ چې کوم فارمیټس یا فنکشنز دی په اپلای کېږي او که موږ وغواړو چې موږ سره دغه دواړو د کمبینیشن نه په نیومیریک ډیټا جوړه شي خو فارمیټ ته داسې ښکاري لګه الفا نیومیریک ډیټا او اپریشن د بکېږي نو په دا طریقه باندې موږ کړای شو.